نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الاولى ولسوف يعطيك ربك فترضى وقال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه مخبرا وآمرا ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود شریف اللهم صل على سيدنا مولانا عليه وبارك وسلم عليه محترم سامعین هر عمل د دنیا په حدیث مبارکه په مستاق چې د اغه دارومدار په نیت سره ده خو اغا څومره نیک کار وی نیت معتبر ده او ثواب هر چاته د اغه د نیت مطابق ورسیږي حدیث مبارکه دی چې انما الاعمال بالنیات وانما لامرئ ما نوى فمن كان هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله ومن كان هجرته الى الدنيا او امرأة يصيبها فهجرته الى ما هاجر اليه او كما قال عليه الصلاة والسلام حدیث ترجمه در ترست حکم اول درتا د حدیث د ورود اسباب و کله چې رسول اکرم صلی الله علیه و آله وسلم د مکه معظمینه مدینه منوره ته هجرت وکړلو الله رب العزت د طرفنا اجازت د هجرت وشلو بعدن دا هجرت فرض وګرځیدلو او رسته به دا هجرت شرط د ایمان وګرځیدلو چې هر هغه څوک چې هجرت وکي دا غوی ایمان قبول ده څوک چې هجرت ونه کی دا غوی ایمان قبول نه ده دلته دوه واقعي عجیب واقع شوي یو کس صحابي ده سپینګره ده ضعیفه ده خپلو بچو ته ویل چون کی هجرت ایمان شرط ګرځیدل دی زه هجرت کول غواړم هغه ورته پلار ته ګرځیدل نه شي ته تل نه شي ته په خپل خپل روان نه شي ته به څنګه هجرت کې هغه ویل که تاسو زما زامن وسی او زما حق پورا کوي نو ما په یو کټ کې په یو څه کې اوچت کې او ما ته هجرت راکړه دا هغه بچو هغه په یو کټ کې واچولو او کټ یو چت کولو د مدینه منوره په طرف باندې هجرت شروع کولو کوم خلک چې عمره ته حج ته تللی دي هغه ته پته ده چې څه پاسه 300 کیلومتره سفر دی یو څه مزل وکولو د صحرا او د دشت منځ ته ورسېدلو او التا هغه وفات شو دویم واقع په مکه معظمه کې یو صحابي دی ایمان راوړی دی په مدینه منوره کې د یو کور نه رشته وغوښته د یو جنۍ رشته یې وغوښته هغه جنۍ ته خبر د رشتې ولېږلو نو جنۍ ورته خبر راولېږلو چې ته خو مسلمان یې زه مسلمان یم هجرت خو د ایمان شرط دی په مکه معظمه کې زه څنګه تاسو سره نکاح وکم ته هجرت وکړ نو زه تاسو سره نکاح وکم دغه صحابي هجرت وکړو د مکه معظمه نه مدینه منوره ته
دا زما خبره ستاسو د نن میلاد په باره کې د ربط په خاطر باندې ما لږ متوجه شه. دا عمل چې دی دا شرط د ایمانو، دا عمل فرضو، دا عمل فرضو او دا شرط د ایمانو. نو دلته دا دو واقعې پیښې شوې. په یو واقعې کې د هجرت په نیت باندې هغه سپین ګیری او ضعیف صحابي را ووتلو، خو هجرت ونه شلو، لږ مزل نه وروسته مړ شو. او په دویم کې چې دی صحابي د یو جنۍ د نکاح په خاطر د خپل واده په خاطر هجرت وکړو، نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام حدیث مبارکہ بیان کرو چې انما الاعمال بالنیات، د هر عمل دار مدار په نیت سره دی. و انما لامرئ ما نوا، او ار هغه چا چې څه نت کړی وي هغه په ور ورسیږي. فمن کان هجرته الی الله و رسوله، چا چې د خدای او د خدای د پیغمبر په خاطر هجرت کړی دی او په لار کې مړ شوی دی، فهجرته الی ما هاجر الیه، دا هغه هجرت د خدای او د هغه د پیغمبر په نسبت قبول دے. ومن كان هجرته الى الدنيا او امرأة يصيبها، کچا هجرت کړي د پاره د پیسې د دنیا یا د دې په خاطر چې یو خزه ته ورسېګم یو نکاح ته ورسېګم، فهجرته الى ما هاجر الیه، داغه هجرت اماغ دنیا او داغه خزه په خاطر شو د خدای او د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په نزد داغه هجرت قبول نه دی. ستاسو راټولېدل په دې نیت باندې چې بس پیغمبر زمنګ راغلی او مونږ خوشحاله یو، چې دومره نیت اصلاح وي چې مونږ د خپل پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د راتګ په خوشحالۍ کې راټولېږو. خپل پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم په خوشحالی جوړ شوی مجلس کې شرکت کو، دا هغه پراتک خوشحاله یو، دا هغه سیرت اورو، دا هغه نعت اورو، بس د دې خپل پیغمبر په نسبت راټول شوی مجلس ته ورزو. الله رب العزت ته هم دومره نیت پکار دی او دا د خدای په رزق قبول دی. سبحان الله. نبی علیہ الصلوۃ والسلام تا اللہ رب العزت دیر لوی شان ور کړی دی. د نبی علیہ الصلوۃ والسلام ذات دا یو کثیر الجهد ذات دی چې ډیر اړخونه لري، د علم، د تقوا، د فضیلت، د بهتری په دنیا کې، بهتری په آخرت کې، بهتری. لیکن یو شی چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د زندگی اهمیت نور هم اضافه کوي، هغه تعظیم د رسول اکرم صلی الله علیه و آله وسلم دی. تعظیم د نبی علیہ الصلوۃ والسلام من بدء الخلق، دا هغه ورځ چې دنیا نه بلکې مخلوقات پیدا کیږي د هغې ورځې نه تعظیم د نبی علیہ الصلوۃ والسلام شروع دی. او چا چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام تعظیم کړی دی، الله رب العزت د هغې د تعظیم نه خوشحاله شوی دی. کله چې مخلوق نو، کله چې دنیا او آخرت نو، کله چې عرش کرسی لوح و قلم نو، کله چې اسمانونه او ځمکې نه وي، جنت او دوزخ نو، بلکې هیڅ قسم مخلوق موجود نو، صرف یو ذات د الله رب العزت موجود و، نو الله رب العزت فرمایي چې کنتم کنزا مخفیا، زه یو پټه خزانه وم، فاردت ان اعرف، زما اراده وشوه چې زما د معرفت وي، فخلقت الخلق، ما مخلوق پیدا کړ. جابر رضی اللہ عنہ ته پوښتنه وکړه، یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، دا حدیث قدسی دی، اول شی چې الله رب العزت پیدا کړ هغه څه پیدا کړی دی؟ اول شی چې الله رب العزت پیدا کړ هغه څه پیدا کړی دی؟
رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ورطا فرمائی اول ما خلق اللہ نور نبیک یا جابر، اے جابر اول سے چھ خود پاک پیدا کرے اگر استا پیغمبر نور پیدا کرے دے خود دا طول اول گرچ بالحدیث تا اول ما خلق اللہ القلم کے راغلے چھ بمینس کی بے تعبیرات شد سنگی اوزے کی گی اولین شے چھ اللہ رب العزت پیدا کلو دا خپل نور نا اگر نور دا نبی علیہ السلام پیدا کلو او بید دی نور نا نور مخلوق پیدا کلو ملائکی تا پیدا کلی عرش و کرسی دا عرص بید اغین رستو پیدا شمیدی نا دا پارا دا تعظیم دا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اول اللہ رب العزت نور دا نبی علیہ السلام پیدا کلو نو من اولی بدع الخلق چه توقع که اول مخلوق پیدا کیگی اول زلی ورت نور دا نبی علیہ السلام پیدا کلو دا یولوی تعظیم دا نبی علیہ السلام دے رسو دا اقین اللہ رب العزت کائنات پیدا کر دی عرش کرسی لوح و قلم پیدا شوی دے جنت دوزخ پیدا شوی دے مخلوقات پیدا شوی دی ملائکی پیدا شوی دی عرش معلا جور شوی دے چه دا عرش معلا پخپل بانی یو عالم دے دا پیدا شوی دے اللہ رب العزت سلسلہ دا تعظیم دا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا اول دا مخلوق دا پیدا کی دو نا شروع کر دا او الہ انہائیت الخلق تر آخر پوری چی جنتین جنت تا ننوزی او دوزخین دوزخ تا ننوزی او کائنات دا دی دنیا مخلوقات ختمی گی پا اقزے کبن پا عزت دا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بانداکار آخر تا رسی گی مینس کی ہم سلسلہ دا تعظیم دا نبی علیہ السلام دا او دا سلسلہ دا تعظیم دا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تردی حد پوری دا چکا کافر دے کا مسلمان دے کا انسان دے او کا حیوان دے کا تگا دا او کا بٹے دے چی تعظیم دا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کڑے دے اللہ رب العزت اگی تد اگی بدلور کڑے دا علماء موجود دی تاستا و پتوی چی دا عمل دار و مدار دا ایمان نرستو دے دا عمل دار و مدار دا ایمان نرستو دے یو سڑے که مسلمان نوی کرون روپی خیراتو کی صدقو کی اسپتالو نجوڑ کی خلقو تا ارسو کی دا غی ثواب نشتا لیکن ذات رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر ذات دے چھ حتی کافر دا اغی خدمت کرے اللہ رب العزت دا اغی اجر ور کرے دے ورطا منصوصی خبر ابی لہب نبی علیہ السلام تر دے او کافر دے او منصوصی کافر دے قرآن کے دا اغی حجوہ نازل شویدہ تبت یدا ابی لہب و تب خردی بلا سنا دا ابی لہب او خردی بلا دلا سنا او دا اغید خزی بشبید لیکن تاسو تنگا علماء اوڑی یہ زلی دا خبر کردی دا چھ پکل نبی علیہ السلام پیدا شلو او عبداللہ سے وفات لو او دا ابی لہب وین زرالا او ابی لہب معنی زیر او کلو چھ دا عبداللہ زوی پیدا شلو ابی لہب ورطا پا یو گوتی شارو کا چھ زا پا زیری کمی تا ازاد کرلی او کل بے دے دا نبی علیہ السلام دا بحثت دا رستو چھ دا نبی علیہ السلام سارے سخت دشمنی کردی دا دمر دشمنی دا نبی علیہ السلام سارے کردی دا چھ ہچاب دمر دشمنی نبی کردی او پا آخر وقت پڑیر بد مرگ بے مر شلو چھ وجودی بوی وکلو او دا خلقو بتی بوی بور تلاتلو زامنو اخپلو غلامان تا میلے دا بہر چرتا او غرزوئی دے جندے بی اڑو بہر پی اکند کی او غرزولو او التا بے مر شلو دا سے سخ کافر ہو لیکن پس تا مرگ نا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا خوب بانے ہو کتلو ورطے لی چھ سنگا دے حال دے وی پڑی سخ عذاب کی اختے ما کافر تلے ما پا نبی اسلام بھی ایمان نہ دے رہا وڑے عذاب میں دے زیاد سخ دے لیکن دے دشم بے پورس بانے چھ پا چھ وقت کی نبی علیہ السلام پیدا شے ہو او ما دا آغی پا زیری کی خپلی کنیزی تبی علی چھ زتا میں آزادہ کرے بھی بدی یو گوتے نما تا اوبرا کا والکی گی او پا دشم بے پورس بانے پا ما بانے عذاب کم
فکر وکړه ځان سره چې تعظیم د نبی علیه الصلاة والسلام دومره دی چې منسوسی کافر د هغه په میلاد خوشحالي کړې ده. الله رب العزت هغې ته د قیامت تر ورځه نه تر ابد الابده پورې به هغې ته د دوشنبې په ورځ باندې د هغې ثواب ورسېږي. عجیبه نه؟ او دا په هیڅ صورت کې بل ځای کې نشته. زکه شرط د پاره د دې چې د عمل ثواب ملاویږي شرط ایمان دی ورته. لیکن کله چې خبره د ذات د نبی علیه الصلاة والسلام راځي او د تعظیم د نبی علیه الصلاة والسلام راځي نو هر قانون معطل پاتې کیږي. تعظیم د نبی علیه الصلاة والسلام ډیر غټ دی، ډیر لوی دی. بني اسرائیلو کې یو سړی پسلګونه خلکو به ډیر عمر و پسلګونه کاله ډیر مسلمانانو ته تکلیف رسولو او ډیر بد انسانو دومره بد انسانو چې ټول بني اسرائیلو به ته نفرت کولو. واقعا به تاسو ډیر ځلې اورېدلی وي، خو صرف مقصد مې په دې کې چې د تعظیم د نبی صلی الله علیه وسلم ته وګوره. هغه سړی چې ټول خلکو به ته نفرت کولو کله مړ شولو بني اسرائیلو کې بدو خلکو مې چې یاره دا زموږ په خپل ادیرې کې نه پرېږدو، دا زموږ دومره بد سړی موږ په ادیرې کې نه پرېږدو. خلکو واغستو بهر یې په سمردارۍ کې وغورځولو. الله رب العزت موسی علیہ الصلوۃ والسلام ته حکم وکړو، لاړ شه په فلانې مردارې کې یو سړی پروت دی، راوچتې کا، غسل ورکا، کفن ورکا، جنازه ور باندې وکا او د مسلمانانو په قبرستان کې ښخ. موسی علیہ الصلوۃ والسلام د خپلو احبارو سره، د رهبانو سره، د علماو سره لاړو، ګوري چې په هغه ګندګۍ کې، په هغه ډیران کې هغه سړی پروت دی چې ټول بني اسرائیل د هغې په بدوالي باندې اعتراف او شهادت وایي. حکم شوی دی د الله رب العزت، راوای غسلو، صاف کړلو، غسل ورکړلو، کفن یې ورکړلو، جنازه ورباندې وکړله، خښې کړلو. وروسته د هغې نه دعا وکړه، الهه بني اسرائیل په دې خبرې شهادت وایي چې دا سړی ډیر بد سړی دی. د وخت پیغمبر ته حکم کیږي چې په خپل غسل ورکا او کفن ورکا او خخی کا، جنازه ور باندې وکا. الله رب عزت ورته فرمایي زه په دې باندې ډیر ښه عالم یم چې دا څنګه سړی دی. او دا ډیر بد انسانو، لیکن دی چې په کلم تورات راواغستو دی بلوستلو او په کلم هم زما د اخیر پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نوم راغللو، بس دی په مینه باندې یو ځل ښکل کړی دی. په دې وجه باندې ما د وخت پیغمبر ته حکم وکړو چې اغاره او چت کا او د هغې ته غسل ورکا، کفن ورکا او دیخه. آیا هغه سړی چې ټوله دنیا د هغې په بدوالي باندې اعتراف کړی دی او هغې د نبی علیه الصلاة والسلام نوم مبارک ښکل کړی دی په هغې وجه باندې بخشش کیږي، نو ته چې د سحر نه تر بیګا پورې د نبی علیه السلام په خوشحالۍ باندې راټولې، تا ته به بخشش په دې وجه باندې نه کیږي. انشاءاللہ چکیگی ہوا، انشاءاللہ چکیگی ہوا. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت. سلسلہ تعظیم در رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دمر وسیع دا چ عقل فکر دانش دا ورته فکر نہ کئی، ولی مرتبہ در رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دمر اوچت دا چ سوا دا اللہ رب العزت نہ پدی مرتبہ بارے بل سو کوئی گنا. خو الله رب العزت د هغې د تعظیم سلسله عجیبه کړې وه، دومره عجیبه ده چې یو لک سلیر زره زیات کم پیغمبران، هر پیغمبر عظیم او بهتر دی او هر پیغمبر ته الله رب العزت ډېر لوی شان ورکړی دی، خو چې دا یو لک سلیر زره انبیا ټول په یو ځای راټول کړي او څومره کمالات، علم، فضل، برکت الله رب العزت ورکړی دی، دا ټول رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ته په یو ځای ورکړی دی. امام سیوطی رحمت اللہ تعالی فرمائی کہ دیکھو یو زلی ورکڑ دی او بیت دن زعفی ورطا سنور داس کمالات ورکڑ دی چی اگر پا دی 124,000 انبیاء کی چا سر ہم موجود نو ای ورطا زعفی ورکڑ دی. اللہ رب العزت نبی علیہ السلام تا تعظیم عجیب ورکڑ دی. گورا چی اللہ رب العزت معراج تبوزی، معراج تبوزی
قدمونه په اسمانونو لګي په اسمانونو کې ورته خلق په استقبال ولاړ دي هر اسمان ور باندې وکتل او تعظیم د نبی رسول الله اسلام په خاطر د ملائکه وفدونه ور باندې وکتل دا وی سره خبرې وکړې حتی چې په عرش معلا باندې خپې کې خود له پاره باندې ودرېدل دا هغه څه دي چې نور انبیاء ته نه دي حاصل شوی تعظیم د نبی رسول الله صلی الله علیه و سلم پورته ډیر زیات الله رب عزت معراج ته وختلو اسمانونو سیل ور باندې وکړو جنت ور باندې وکړو جهنم ور باندې وکړو د خپل کبریایي نخې ور باندې وکړلې اسمانونو ور باندې وکړل ملائکی ور باندې وکړلې عجایبات د کبریایي ور باندې وکړل د پاره د څه د پاره د تعظیم د نبی رسول الله صلی الله علیه و سلم چې دی خدای پاک عظیم ډیر پیدا کړل موسی علیه السلام چې الله رب عزت کله کوه تور تر او غختلو واحد پیغمبر دی چې الله رب عزت ور سره ډایرک خبرې کړې واحد پیغمبر دی چې الله رب عزت ور سره ډایرک خبرې کړې دي ا طریقې کار داسې و چې کله کوه تور ته بیر او غختلو بیا به جبرئیل علیه السلام ته حکم وشلو چې ورشه په کوه تور په هر اړخ کې چې څومره ژوندې شه دی هغه ټول تی وباسا که میږې دی که ماشې دی که مچ دی که حیوانات دی دا ارت څه به تي ویستل بیا به یو مخصوص وریځ رالله او چې کله به وریځ رالله نو حکم به وشو کرامو الکاتبین ته کومې ملایکې چې په ښي او چپ اړخ باندې ناستې دي هغه به امتیاز خواته کړلې جبرئیل علیه السلام به امتیاز خواته کړلو او میانی عاشق و معشوق رمزیس کرام الکاتبین از وی خبر نیس وی کلا چید عاشق و معشوقی پا میز کی خبری کی گی پا دی بانی وی کرام الکاتبین دم پتا نشتا چا کمی خبری کی گی موسیٰ علیہ السلام سر اللہ رب عزت خبری اکلی خبری اکلی و سرام نو جد چکل خبری اکلی نو بس موسیٰ علیہ السلام شوق زیاد چو چی دا خدای سر خبری کو ما دا خپل رب سر خبری کو ما نو دعای اکلی چی رب ارینی الهی خبری خو می در سر اکلی خو یوز اللہ تزانو مخواه چی زتاو بورا ما اللہ رب عزت ورطا فرمائی لن ترانی تما نشکتے موسیٰ علیہ السلام جاری سوت سوال کئی دعا کئی او یا زر کرتی اویل رب ارینی رب ارینی رب ارینی الہی ما تخبل زانو خایا لیکن اللہ رب عزت ورطا فرمائی لن ترانی تما نشکت او یا زر کرتی نرستو اللہ رب عزت ورطا فرمائی ولیکن انظر الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني ويتخو من نشكته خو دي غرطة أقورا الله رب العزت خب دي غرطة ده صفات فعلية وتجلى وكرلا فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعيقا شكل الله رب العزت ويدي كوهي تور تيا وتجلى وكلا دا كوهي تور طول تشلو موسى عليه السلام راو غرزي دلو او دخلين چغي ختلي بيهوش پروتو چغي ختلي وجد پرالو كيفيت ورمان دراغلو دا الله رب العزت دا نور ورود وشلو لكن الله رب العزت یو دس یو رز بانی چی نبی علیہ الصلات والسلام خفا دے گورا موسیٰ علیہ السلام اویاز را کرتے ہوئے الہی ما تزانو خایا دیدار راکا اللہ رب العزت تو فرمائے لن ترانی تمانا شکتے نبی علیہ السلام یو رز سحران را تو پلار کے بی جہل ولارو او چا گستاخ خبری وکلے اخیر کی اتیگر آواغ است نبی علیہ السلام طرف دے ورویشتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا دی خپی مبارکی بانی ولگی دلو خپی بینش نو دیر خفش دیر خفش دان اوز داسی ورزی دی چا پا دی ورزو که نوی نوی خدیجه رضی اللہ تنها وفات شوی دا او پا کور دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چو کم نشتا دی نو بس نبی صلی اللہ علیہ وسلم ودره دلو خپا مبارکی زخمی شون ودره دلو نو دسی کور طرف تاو کتل چا کور که خم چوک نشتا چلاش ابی طالب مرشوه ده تریو داغی کور طرف تیو کتل چل تا خون سوک نشتا چلارش نو خفش نبی رسول اللہ علیہ وسلم خفش ہوگی خپی نبی نروان و خپی تیو کتل نو بس نبی رسول اللہ علیہ وسلم ترور دا دا ابی طالب خور دا امی هانی نمی نبی رسول اللہ علیہ وسلم داغی کور طرف ترانو دروازی کیو در دلنو مبارک دا
داس د خفغان نه د لاس مبارک چت کو دا درشل د دروازې د بره سه باندې لاس کې خو اواز یو کویل وای نا بلل ایمیل ما منی ترور نو میهانی رضی الله تعالی رحمن دکړه ورته چی دا خستا کور دی ته خو دې کې مل ما نه یې مرحبا اهلا وسهلا راشا کور تراشا نبی رسول الله سلام رانه نو تلو نو یو پیزه پروت نبی رسول الله باندې کې ناست نو زړی بایو سپیر بایو سو نبی رسول الله سلام ترم نشته چې تاسو یو کې خدیجه رضی الله تعالی به ډیر زړه ساتلو ام وفات شوی دا فاطمه رضی الله تعالی دا وړه دا بچه د نبی رسول الله سلام راغټ شو او وفات شوی دی نو میهانی رضی اللہ تعالی خواہ کرا بس چکی ناسلو بس اسی زڑی ڈک شو دیر کوخ کی دری شو میهانی رضی اللہ تعالی خواہ ورطا خپل لپٹر آواغ استای ورطا وشلو ولو خپل ورطا صفا کرلا آغی ورطا وطر دا بیس ناسلو او بای ورطا آواغ استای و دوڑای ورطا آواغ استای دوڑای لگا وچا وڑای رکھ لکا ولو سراحی و آغای ورطا آواغ استای کی او بیوی نبی رسول اللہ سلام تویل وی دا اخرى نبی رسول الله ډوډۍ وخوړه خو بس او به ور سره اوس کلی خفه ډېر نبی رسول الله نو بس ام هانی رضی الله تعالی خاطر ورشړ ورته ډېر ورته ورشړل چې دا چا جو وشته ته هغه بل بس بهر نه رالم او ابي جه لار کې ولاړو غیر اته کنزلم ډېر وکړ او بیا په تیګي باندې وشته نو ام هانی رضی الله تعالی خصه دا کور کې څوک نشته نو بس دا ابي طالب تور په تا غیر اواغ استو خپل لو پټه را واغ صاحب لا نه وتړل بډای وا بځې دروازې سره ودرې دروازې نه شاته نو په دې یې را وچ کې دې شه بيجه هلدل تم ور پس راش نو بځې دروازې نه شاته ودرې کبه خامخ به څوک ګوري خورا باندې حمله بو کې زکه چې خزا یې ما نو دروازې نه بشاته ودرې مکه څوک را نه وځي نو وای وا ما بتوري باندې نو دا دروازې شاته ولاړه دا بس نبی رسول الله سلام هم دسي دا سر مبارک دی پیزی باندې کې خود هم دسي بس ساده په سر واچولو خفو بس بس یو د شپې وته سترګې پټې کړې شپې ته مو نبی رسول الله سلام سترګې ورغلې بس پرې وته هم دسي بس هغه غم ور باندې تیرې دوه باندې خدا الله رب العزت بنسبانی هغه تعظیم او درجه وا الله رب العزت جبرئیل علیہ السلام راو غوښتور ته لاړ شه محبوب ډیر خفه ده ام هانی په کور کې پروت ده ورشه الله ورشه راي ولا اسمانونو ته را ولا د اسمانونو ور باندې وګوره ته پیغمبرانو دین ته بوزا پیغمبرانو ته ټول ټول کچې خو یې سره وګوري اسمانونو ته را ولا اسمانونو ور باندې وګوره راول چې ما سره ملاقات وکي تسلی بوی وشی خفاره سبرا تعظیم جد نبی صلی اللہ علیہ وسلم جبریل صلی اللہ علیہ وسلم ورطلاق لولو امی هانی شپنا وقت شوی دا پریوتی دا او دادا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پزی که پروت دیو جبریل صلی اللہ علیہ وسلم ورطو دره دلو میکایل صلی اللہ علیہ وسلم مزان سر راوسته ورطو دره دلو خود تعظیم دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا گوره چی جبریل صلی اللہ علیہ وسلم دا دی جرعت میشی کوله چی چادر دیو چند دا نشی کولی د وی خیدلو د پاره تعظیم دومره د چ لاس سر باندې نګدی چې وی خوځای نو دام دی زنه دعا کوي چې الہ زه دا ستا محبوب څنګه را اوچت کما څنګه وکم چې دې را اوچت کما الله رب عزت ورته فرمایي ته ورته لاس مو وړه ته ور باندې سکار نه زه خپل راوي خو نو الله رب عزت راوي خو د خوب نه را پاتې درو د خوب د نبی صلی الله علیه وسلم احساس وکړو چې جبرئیل علیه السلام موجود دی نو صادر مبارک خو ته کولو ته نو کې جبرئیل یا رسول الله الله رب العزت سلام وای بیا وای چې زما محبوب ډیر خفه دی راي ولا چې زما سره ملاقات کی فکر وکړه ته موسی علیه السلام او یا زره کړه ته وای چې الهی ربي ارنی ما او ما ته ځان وخاله خدای پاک ورته اجتماع نشي کړی خو دلته محبوب خفه دی نو تعظیم ته ګوره چې الله رب عزت ته وای زما محبوب راول چې ما سره ملاقات جبريل علیه السلام ورته ویلې نبی علیه السلام ورته وای چې شاله خبره ګوراک الله سره راوسته دی وای ذکر ډیر وکړه
تسبیحات ډیر وایا نیک عمل ډیر وکا ځکه چلته خو دې غلم ورسره ډیر خوړی کړه بد ورسره ډیر کړی دي کړه هلته خو دې خلکو ته کنسلیم کړی دي ظلم دې کړی دی جبر دې کړی دی خلکو حکم در باندې دی نو د قیامت پر ورځ نه هغه واخلي کم از کم چې دومره څه خو درته بد شي چې بیا ته په ترازو د میزان کې واچې کړه میزان کې چې واچې کله چې د چانټی نه رستو ستا عمل واچولی شي په ترازو د میزان کې نیک عمل او بد عمل تلل کیږي او دلته بد عمل زیات شي نو د ترازو د میزان ته چې کوم ملائکې ولاړي نو هغه به تا ته باقاعده پرچی درکړي چې ته جهنمی نعوذ بالله منها الله دې موږ ټول وساتل کی نو کله چې پرچی میلاو شي نو بیا به د ملائکو ته هغه انسان حواله کړي انسان حواله کی چې دا ابوزا جهنم ته ورسوا او د اغیز نه په جهنم کې د خازن نه مونږ ته واپس رپورت راوړه چې دی مونږ جهنم ته واچول دلته نو ته قانوني جهنم شوې الله دې مونږ وساتي دلته قانوني جهنم شوې دلته د نبی صلی الله علیه وسلم شفاعت کار کوي سبحان الله په دې حدیث مبارکه په دې باندې وارد دي حدیث مبارکہ پتے بانے والے دیا اس سورت دا شفاعت پتے زیکی موجود دے او دا یو واز خاصا دا رسول اکم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا چا پتے پر شفاعت کی اتسوک شریک نہ لے دا یو شفاعت دا ندابت سنگ شفاعت کی گی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے زو پا مقام محمود کی دن لے یو آواز رازی وا احمد وا احمد وا احمد پاسمانو کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا احمد ویلے کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے زب بہر را وزما دا عرش پا اڑخ با ودرے گا ما گورم با چی دا عرش پا یو بل اڑخ بانے با حضرت آدم علیہ صلی اللہ علیہ وسلم بولا ما طبقہ کئی وا احمد آخا وگورا دا ترازو دی بیزان نستا امتی روان کرے دیو جہنم تی موسی ورشک پر امتی را خلاص کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم برا کشی وربش ملائکو تبوی دی مان سکوی دا جہنم تبوز ولی یا رسول اللہ دا پرچی دا ترازو دا عمل نزلی عمل کم دی اگر زینر چی پرچی منگ تلا کرے دا جہنم تبوزو جہنمی دی نبی علیہ السلام ورد فرمائی چی دا زما امتی دی او دا ما تلا کرے ملائکی ورطنی چی یا رسول اللہ منگ خو مجبوریو من خو مکلفیو من خو نافرمانی نشکولی من خو دا من تحوالا شوید باید منگ جهنم تبوز نبی علیہ السلام ورطا فرمائی چی گورا او زما امتی دی او زما پردی بانی خپکی گفتا چی جهنم تبوزی اگر ورطنی چی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نو من خو مکلفیو من تخوی پرچرا کردی من بی جهنم ترسو دا غیزین برسید براوڑو حل تبی حوالا کو نبی علیہ السلام فرمائی زبا پچا پلاس بانے خپلا گیر ہو لیسا خیال آس با اللہ رب العزت تا پا دعا اوچد کم دا خپلا گیر مبارکا با اللہ رب العزت تا وسیلہ ہو کرسا الہ تا ما سر وعدہ کردی دا چی والا سو فیعتی کا ربو کا فتر دا دم رد سب در کم اے محبوبا چی تا برازی کم الہ نو تا ما سر وعدہ کردی چی زبا تا رازی کم و زما امتی جہنم تا روان دنو الحظه خو په دې نه راضي کیږم الہ ما ته اجازت راکړه زه دا واپس ترازو د میزان ته یو ځل بیا بوزم او یو ځل بیا زه په خپل لاس باندې دا عمل تلمه الہ الله رب العزت ته طرف نه ملائکو ته آواز وشي چې زما محبوب ته هغه امتي ورکې واپس نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي زه به دا امتي را ونیسم د لاس نه واپس به راولم میزان ته به ودروم میزان والا ملائک بوئی ما توائی چی یا رسول اللہ دا عمل منگا تلے دے دخو نیک عمل دیر کم دے بد عمل دیر زیاد دے دے تا منگ پرچم ورکڑے جہنم نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ہوئی چی از بورتے ہمیں چی دا عمل یا زلبی از مان رکھ کی وطا لے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی عمل چی وطا لی لو دیکھ عمل بے دیر کم بھی بد عمل بے زیاد حدیث کی لفظ دا بڑی رازی نبی علیہ السلام فرمائی زب دا خپل دا لنگ دا بڑی نا یو پرچرا ہوگا سندابا پکی کیا دا حدیث کے مضمون رازی فطاشت
وی داد ترازو د دې نیک عمل به دون درون شي دومره به درون شي چې دا د بد عمل دا ترازو نه دی دا پلا وی دا به د ډېر سپکوالي د لاسه والوسیږي بې خبره فطاشت والوسی دومره به دا نیک عمل درون شي نو دا امتی به وی راته وایي دا امتی به راته وایي چې دا چیه دی چې تا په کې کېښوده دا چیه دی دکم شه شتا په دې کې خود د اترازو دومره په درون شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایي چې تا په ټول زندګۍ کې یو ځل د زړه د اخلاص نه په ما باندې درود ویل د حق درود مې په دې کې خود نو یو ځل درود ویل دلته نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو خبره کوي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي دا امتی ماته وایي چې من انت ته څوک یې سوكي نبي عليه الصلاة والسلام فرماي أنا نبيك محمد تستطيع غمبر محمد صلى الله عليه وآله وسلم استعمى سرداء أمانة تتعب طول زندگي كي دسرنا ما معنى يوزر دوري دوية لدي حتى من الرساة الواقع ميرتن ان بترازو دعمل كي يخدر باقي واجب عليك تعطي خد يباك دا سواب در كل دات اس فكر وكا چه نبي عليه الصلاة والسلام استعجي يو درود په خاطر باندې تا جنت ته بوزي او په هغه ځای کې چې ته منځ په قانون الهي کې جهنمي وګرځېږي په هغه ځای کې به تا د جهنم نه راګرځي نو دا تعظیم د نبی رسول الله په کومه اندازه باندې ان شاء الله ان شاء الله چې زمونږ لږ اخلاص او دا ناقص عمل به وکړو د الله رب العزت په نسب باندې صرف په محبت رسول اکرم صلی الله علیه و آله وسلم باندې چې زمونږ د عمل نسبت صرف نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته کیږي او د هغه په خوشحالۍ باندې راټول شو سره د نقص اعمال سره زمونږ د کمزوریو سره زمونږ د ګناهونو ان شاء الله دا عمل به زمونږ سبب د مغفرت او د نجات جهنم نه ګرځي الله رب العزت دې مونږه همیشه همیشه د پاره د جهنم نه وساتي صلى الله تبارك وتعالى على خير خلقه يوم العشر قصدك بس بي في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا أوصلنا إلى انتهاء جميع مقاصد خيرنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رب العالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار اللهم احشرنا مع النبيين والصديقين والشهداء الشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا الهي زمن غدا مجلس حقيقت عبادت بان قبول ومنظور وغرزه الهي ثواب دي رسول اكرم صلى الله عليه واله وسلم تور ورسه تمام انبياء عزام صحابه كرام تابعين تبع تابعين اي من مجتهدين بتلور طرق مشايخ ته خدا پاک ثواب ور ورسه الهي كم خلق چبدي کی شمولیت کړه دے بسور ترتی درهمي قدمي سخني په هر صورت باندې شرکت کړه دے يا الهي كم خلق شریک دی چاپ کے مصارف کری چاپ کے خرچے کری چاپ کی خدمات کری الہی در رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو وسیلہ جمیلہ بانے دوی تد قیامت او د دنیا د آخرت او د دنیا د ټول په خاطر بانے د خیر کثیر سبب وګرځي خدای پاکا الہی د گواہوں د بخشش ثواب وګرځي خدای پاکا الہی زمونږ کمال اتباع د رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم په نصیب بانے وګرځي الہی خدای پاکا مونږ د خپل عباد صالحین د جملې نه وګرځي خدای پاکا مونږ ته عمل توفیق راکې خدای پاکا الہی توبه توفیق من ترا په نصیب باندې وګرځي خدای پاکا د ګناهونو مغفرت من ته وکړي خدای پاکا الهي زمونږ د زندگی د طاعت او د عبادت په طرف باندې راو وګرځول کی خدای پاکا لذت د عبادت منګ ته په نصیب باندې وګرځي د لذت د ګناه نه محروم وساتي خدای پاکا هر هغه مجلس ته تک توفیق راکې الهي پاره کې ستاره رضا او استاد حبیب صلی الله علیه وسلم رضا موجود وي الهي د شیطان د محفلون منګ محفوظ وساتي الهي د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په وسیله جمیله باندې زمونږ ټول حاجات پورا وګرځي خدای پاک څومره خلک چې راغلي الهي ټول ته شفاء کامله عاجله په نصیب باندې وګرځي زمنګ مشان مریضان دي خدای پاک هغه ته شفاء عاجله کامله په نصیب باندې وګرځي خدای پاک بزرگان زمنګ اکثر مریضان دي حیدر سم مبارک بیمار دي څورز نمستانه دی راوتل مولا سم مبارک بیمار دي هسپتال کې داخل دي تارجو پاچا سے بیمار دي لال احمد مولوی صاحب دا زمنګ بزرگان اکثر بیماران دي په دې وخت کې الهي د میلاد په خاطر باندې تخپل حبیب صلی الله علیه وسلم په خاطر باندې
د خپل کبریای په خاطر باندې الهي دوی تا من تا او زمونږ ټول مریضان تا شفای کامله او عاجله په نصیب باندې وګرځي سو قرضار الهي د قرض نو اخلاص وګرځي خدای پاک سو به اولاد دې نیک صالح اولاد ورته ورکي کم ما شما زمونږ موجود الهي ته د رسول کم صلی الله علیه و آله وسلم کامل متبعين او عاشقان وګرځي خدای پاک الهي زمونږ کورنا د دین او د شریعت او د طاعت او د عبادت کورونه وګرځي خدای پاک الهي زمونږ کورونه کې دین جاری وګرځي خدای پاک زمونږ زنانا مستوري وګرځي خدای پاک زمونږ د نران سترګې مستوري وګرځي خدای پاک د طاعت او د عبادت توفیق من تراکه خدای پاک الهي او زل بیا دعا کو چې چا په دې میلاد کې په کوم صورت باندې شرکت کړی دی یا الهي چا ورکی څومره منډه وهلې یا الهي اغا خصوصي فضل کرم او ثوابونه چې تا په ربیع الاول کې خپل خاصانو بندگان ته ورکړي الهي مونږ ټولو ته په نصیب باندې وګرځي خدای پاک الهي ترقیات د دنیا او آخرت دې ټولو ته په نصیب باندې وګرځي اور اسه محترم ته خدای پاک دغه لوی زندگی د طاعت او د عبادت او د فراخ خیسر ورته په نصیب باندې وګرځي خدای پاک د حشر د سختونه مو وساتي د قبر د عذاب نه مو وساتي الهي د قیامت پرز باندې مو په خوشاله باندې د نبی رسول الله صلی سره یو ځای کی او الهي د اننه محفل زمونږ د قبولیت سره سره زمونږ د ګناهونو د بخشش سبب وګرځي سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وبارك وسلم عليه.